پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہو طریقہ دعویٰ دشپی بے پو ابو کی کجور ما تکڑا کجور بے وڑا وڑا کڑا وغا بے ابو کی واچھو دا طریقہ ازدہ کی دا گورے آغا فائدمن ساک تے کنا چیرہ جسم بے ذرا تازہی بلکل دے چینی او دے کوئی اوبے دا خدا سبت سمرا خوگی سڑے بے مڑی گی چی بے پاکم اس کے او گبین پا اوبو کی چی گھٹ کیا اس کے دی سم فوائد تھی تیر شوی درس کم دیتا سے اشارہ شے کجور چی دی شپیت تا پا اوبو کی واچے یا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وسکی نی دی وسکی زبیب چی ہوتا ہوئی دا وسکی با اوبو کی واچے والد شپی سہر بیس کری نو خوگم دیتا شے او سی شے دی یخون دی سنگ یخ تی یو خودیس یخ تی چی محسوسی یخ یو دا کم شی چو دا تا چولی دم یخ تی دا احتمال ام دیکی دی حدیث کی دا رضی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ داوا دا شپی پا ولنی ایسی کی وی پا اوبو کی سور واچو کجورا او یا زبیب وسکی کل دا کل دا دا شپی پاولنی ایسا کی سہر چی بسنگ را پاسی دو یا سہر چی بورا شروع شوا نو بدغی باوست کر اوز دا شماروی خوا سہر پیر آگئے بیا با پیش پر آلا دا شپی بیتی موست کر بیا سبا دا سوی مورز دا دوی ما سبا با می استعمال کو بیا با شپر آلا بیا با سبا رائے دریما دمازی گرہ پوری دریما دمازی گرہ پوری کہ بیا با پکیم سپاتی شو لیکن دا سمجھ یو گلاس بے جوڑ کلا لیکن لو خید ہے خکٹ او پائی کی دا قسمہ جوس یا دا قسمہ کتو تا عرصوے دا پکی تا جوڑ کڑی دی او بدی پائی که دا چھولی دی بکٹلو بھی که اس کے دری مورز مازی گر چی سبب پاتی شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخبر و خادمان لور کو کم چیل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خادمان او بوتا بواز کو و رشید آو اس کے کبی آبم زیادی شو امر بیہی فصوب با بی اب امرو کو ویڑ ہوئی دو سا ہم سوال دے بولی آرے ہاں بارک اللہ فیک دے دریو نا بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با یریدو چی شراب تی جوڑ نشی بے باکی نشا پیدا کی بے باکی سب پیدا کی نشا چی دریو روز نا پیزیاتی تیری شی نو کی دیشی چی نشا باکی پیدا شی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با بیا وارا خواہ سوک با ماتا دا بین کی جی کلے بے بگی داور واد چول او بے بسنگ استعمال ہو مہتا خوڑاری پسار ہو رہے تا دا استعمال مخلے ہو رہے دشپی بے وارنی اسے کی بے وارواد چول سہر بے استعمال اگر اروان اشپی رہے بیا وسکر بیا سہر دوی مورز بیا شپا بیا سہر دکم وقت بول مازی گیر رکھو دا دین آخوا بے یا خادم لور کرو چی ختمی کا او یا بے سجلو کو کوا بے رہو خوب یا بے نسات ہے او دا دریوان احتمالات کسوک تا پوسو کی چی کم احتمال راجح تے نو راجح قول دا دے واللہ اعلم امام ابن القیم رحمہ اللہ وی وی ظاہر داری چی دا دریوان خبری پا دیگی دن نرازی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس خاک کی دا کوئانو او دا چینیو بخوخی گبین شربت او دا زبیب او دا کجورو شربت دا بخوخ دیکی دا فائده ہے دا کیورا خوراکونو کی خیست خوراک کتا او چی طاقت تی پیرسی او وغی استعمال اول دا دا تقوی خلاب خبری ندی بلکہ نیکان و خلق و امام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگے دا کار کرے تھے او سوال دا رہے دا خیستہ خوراک چاہ پیدا کرے
الله نو ډیر سوک حق دار دي چې وی خوري اق کسان چې دغه الله خبندګي کوي يا ايها الذين امنوا لا تحرموا طيبات ما احل الله لكم ايمان ولو بزان هغه سم حراموي چې الله سره سره پر حلال کړی او پاک شي زني بعض مفسرین وی دا آیت هغه چا مبارک نازل شو بعض صحابه کرام په ځان باندې دا غوخه بنده کړې وه او دغه شان غوړي دی ولې بند کړي وو چې شهوت پیدا کوي هغوی یعنی تقوا د لاسه دا بند کړي چې دا خبره زمونږ په تقوا کې کمی راولي په دې طریقې سره چې دا غوښه سړی ډېر وخوري که نه نو شهوت ته بدني ډېر شي دغه شان غوړ شیزونه چې ډېر وخوري دا هم شهوت ډېر الله دا آیت نازل کوي ولې حرام وي دا خو پاک شیزونه نو دا بعضې ملګري د تقوا په معنی باندې په صحیح طریقې سره نه دي پوه شي بله فایده دا یاده کړه بعضې ملګري په دې مسله نه دي پوه شوي چې یو شی دې خوښ دی او په یو شي پسې لیونۍ ګرځي دې دواړو کې فرق دی که نه فرق دی منه سر راغلی دی لکه اوس کیدی شي یو سړی ما پسې سبا له روایت راوړي آثار راوړي د سلف صالحین لکه صحابه کرام ویلي دي چې خوراکونه ډېر مه کوئ او دا بده خبره ده او پلاني تابعي ده ویلي ده او پلاني تابعي ده دا صحیح خبره ډېر شی به درته میلاو شي ډېر شی په سوونو آثار تا ته میلاو شي سبا له په ما پسې راوړي چې ته کوئ چې ښایسته خوراکونه کوئ او دا دوی څه وایي جواب دغې دا دی چې په دې کې هېڅ تکراو نشته ته د هغوی په خبره نه پوه شوې څنګه نه پوه شوې هغوی مطلب څه دی چې دا خوراک خپل مقصد مه ګرځوه صرف د دې بدی بیان کړې ده دویمه په دې کې یعنی ډېر جوهر مې ور ننوځه چې ستا په دنیا کې صرف څه کمی خوراک حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم قیامت ته به نږدې د خلکو بدنونه غټ شي خېټې به څه شي ګټې به شي سبحان الله نن سبا وګورئ یعنی عامو خلکو بدنونه څه دي غټ شوي یعنی دې دا مطلب دی چې غټې خېټې هغه بې دي نه دي څه مطلب دی اخره کې به قیامت ته نږدې به د خلکو سوچ او غم د خوراک او د خپل جسم سره د دې دا مطلب نه دی چې د غټو خلکو بدي بیان شي دلته موږ سره کوم درس کې ناستې غریبان لږ دغه شي خپلې خېټې ته وګوري چې زه پکې راغلم په دې صحابه کرامو کې خو غټ خلک شته او بلکې ما یو کتاب کتلو په دې موضوع کې یو عالم لیکلی او هغه دا کتاب په دې عنوان لیکلی لکه عنوان ترجمه دا دی چې هغه علما د امت هغه دیندار او مشران چې خېټې غټې وي او د صحابه کرامو نه شروع کړې ده او تابعي او بکت روان دي غټ غټ علما یې ذکر کړي دي دوی څنګه غټې خېټې هغه څه وایي وایي دا مې کتاب په اوله کې وایي دا مې د خپلې تسلۍ لپاره دا کتاب لیکلی ځکه یو زما خېټه سمه غټه ده موږ چې ځان ته ویلی شي وکتو چې دا زما دا خېټه وه نو او بعضې په دغه حدیث نه دي پوه شي نو چې په دې حدیث نه پوه یو هغه به موږ ته وکړو دا حدیث یې به واورېدو نو وایي چې راشه چې هغه خلک درته وښیم چې په امت کې ښه غټ خلک اوسو ښه خېټه ورو نو مقصد دلته د غټ سړي بدي بیانول نه دي مقصد دا دی چې قیامت ته به نږدې د بعضو اهتمام صرف د څه سره وي خوراک سره نو چې صرف اهتمام دي د خوراک سره نو بدن به نه ګټي غټي د سلفونو چې کوم آثار راغلي دي په دې باب کې چې د ډېرو خوراکونو نه ځان لرې ساتي او دا مه کوئ دسې مه کوئ د هغې مطلب دا نه دی چې ته د یو شي سره محبت نشي کولی د هغې مطلب دا نه دی چې ته خوراک مه کوه د هغې مطلب دا دی چې مقصد یې مه ګرځوه که درته میلاو شو ډېره ښه ده که میلاو نه شو طبیعت مه خراب وه دا مطلب دی
دلته دا فائدې ده کې ها